इमादुद्दीन साहेब जे द प्राइवेट एजुकेशन नेटवर्क जिल्ला बुनेर नायब सदर दे और जहरजादा खटक साहेब जे द पिन जिल्ली काबिना के जिम्मेदार हम दे और पिन द सलारजी सर्कल दपार जिम्मेदार हम दे और ब्याज मंगा ददे इलाके जसोर प्राइवेट इदारी दी द आगे ओनर्स और प्रिंसिपल चिदे बदे वक्त दम सर मौजूद थे कोरोना सूरत हाल चे संग बदे मल के राग है और द 13 मार्च ना ऐलान हो शो और ब्या तालीमी इदारे बंद शोले और द यो इंटरनेशनल मसलवा और इंटरनेशनल वबावा द आगे द वजह द जमंगा पमल के दन नम जमंग टोल कारोबारों ना टोल मामूलात और मामूलात ज़िंदगी दाहर से मुतासिर शु और बंद शु और हकीकत हम दादे चे बंदे दल बकारों मु सूरत हाल जैसे दागे द वक्त रे दो सरा सरा चिदे तमाम तालीमी इदारे हो बंद हुए हो द मल्क मुख्तलिफ शोबे डेर ज्यादा मुतासिर शुले टोल कारोबारों ना और टोल सरगर्मियाँ ने आगम मुअत्तल शुले और खलक पे उड़े रोई मुश्किल सरा यो पल दमरस सरा او بل بل چې دی د خپل معاشي مشکلاتو سره مخامخ شو خو د دې ټولو مشکلاتو کمپنسیشن په څه نه څه شکل کې کیدی شي څوک چې په مرضونو کې اخته وو الله تعالی هغوی له صحتونه ورکړل او چا چې کاروبارونه په څه نه څه شکل کې بند وو هغه مطلب په څه نه څه شکل کې کولاو شو او د زندګۍ یو دوباره آغاز وشو خو کومه زیات چې د دې قوم په حیثیت مجموعی وشوله او زموږ د راتلونکي نسل وشوله نو هغه زمونږ د راتلونکي نسل او د طالب علمانو د وخت ضیا وشول او هغه داسې زیاده چې د هغې کمپنسیشن نه کیږي پیسې معنی دي ګټلې چې اوس مې کاروبار کولاو کو پیسې به وګټم او مطلب دا دی چې زه بیمار شوی وم نو الله تعالی راله بیا صحت راکړو بیا زما د معمول ژوند روان شو خو زما د ماشوم چې کوم وخت ضایع شو د هغې وخت کمپنسیشن داسې سیسیز نشته دی چې د هغې وخت هغه کمپنسیشن پرې موږ وکړو بہرحال دا یو ډیر لوی نقصان د قوم وشو او په دې کې دا نه چې دی کې حکومت ته ګناه او یا حکومت مطلب دا چې قصدن دا کار وکړو او د هغوی انټرنیشنلی یو مجبوری وه او بہرحال صورت حال وس دا دی چې د الله فضل لی په دې وخت کې ضلعه بنیر او زموږ په دې صوبه کې هم خو د کورونا صورت حال کافی حد پورې چې دی الله تعالی کنټرول کړی دی او اوس چې دی تقریبا معمول ژوند چې دی هغه بحالی جون کې دی الله تعالی دی بحال هم کې او ان شاء الله تعالی چې 90% 95% چې دی هغه مسله الله تعالی ختمه کړې ده په دې وخت کې مونږ د حکومت او د مختلفو اعلاناتو چې په 13 مارچ باندې سکولونه بند شو تعلیمي ادارې بندې شولې نو د مای تاریخ ورکړل شو چې په مای کې به کولاو بیا د مئی نه جون ته شوله او د جون نه چې دی 31 جولای شوه او داسې مطلب دا چې دا سلسله روانه وه بیا حکومت چې دی 13 دغه چې دی 15 ستمبر اعلان کړو خو 15 ستمبر هم په دې بنیاد اعلان کړو چې موږ به په 7 ستمبر باندې بیا راغونډېږو اجلاس به کوو او حالاتو جایزه بالو که حالاتو اجازت راکړو نو 15 ستمبر باندې به کولاو کړو نو په دغې بنیاد باندې موږ پرایویټ ایجوکیشن نیٹورک او د دې ملک څومره پرایویټ تنظیمونه دي د پرایویټ تعلیمي ادارو سره تعلق ساتي هغوی په شریکه باندې راغونډ شول په دې وخت کې چې دی نو یو ډېر لوی تعداد دا د تعلیمي ادارو په دې صوبه کې موجود دی په دې ملک کې موجود دی د هغې سره ریلیټډ چې دی 22 لاکھ سټوډنټان چې دي دا مطلب دا دی چې زمونږ دغه دي استادان دي په دې ټول ملک کې 22 لاکھ اساتیده کرام او سټاف ممبر د دې ادارو سره تړلي دي داسې چې دی د 2 کروڑ د پاسه طالب علمان چې دی په دې ادارو کې سبق وایي دا ټول چې دی یو ډېر لوی د تاوان او د یو ډېر لوی نقصان سلسله روانه وه نو پرایویټ تنظیمونو هغوی ټول په یو پلیټفارم را جمع شو او هغوی د 15 اګست نه د پرایویټ تعلیمي ادارو د کولاوېدو اعلان وکړ دا په دې وجه باندې موږ نن په هغه سلسله کې زموږ د خپل تحصیل دا کسان پرایویټ ادارو اونرز او پرنسپل دارا غونډ شو او موږ چې څنګه په ټول ملک کې پرایویټ تعلیمي ادارو تنظیمونو په یو ځای دا اعلان کړی دی او په اتفاق سره دا فیصله کړې ده نو د هغې سلسله کې موږ هغه د اعلان مطابق به ان شاء الله تعالی د 15 اګست نه به موږ د خپلو ادارو د کولاوېدو اعلان کوو ستاسو په ذریعه باندې موږ خپلو ماشومانو ته
د اغوی والدینو ته او ټوله معاشره ته ستاسو په ذریعہ باندې موږ دا پیغام را سوال غواړو چې په 15 سپتمبر باندې په 7:30 بجې باندې با په 15 اگست باندې په 15 اگست باندې با په 7:30 بجې باندې ان شاء الله تعالی خپل بچی دی خپل ادارو ته را لیږي. البته دا ہدایت هم ستاسو په ذریعہ باندې موږ اغوی ته ورکول غواړو چې ماشومان ولدي خپل کلاسونو کتابونه ارینج کړي، د اغوی یونیفارم دی مکمل ارینج کړي د خپل ادارې، او دغه شانتي اغوی چونکی د کرونا صورتحال لا بالکل زمونږ عمل چې دی هغه پری کنورا کرونا چې دی لا نه دی ډیکلیئر شوی، نو لہذا موږ ستاسو په ذریعہ باندې دا پیغام والدینو ته ماشومانو ته رسول غواړو چې اغوی راضی ادارو ته نو مکمل د ماسک سره دی راشي، او هغه وړی وړی سینیټایزر هغه بوتلی چې دی هغه د ځان سره راوړي، هغه هم په کار دي چې ځان سره راوړي، او سب ان شاء الله تعالی موږ په خپلو ادارو کې به هم چې دی مکمل ایس او پیز ته چې ماسک به زموږ موجودی، زمونږ سینیټایزر به ان شاء الله تعالی په اداره کې موجودی، صابون او اوبه او د لاس انځلو او د هغې صفائی مکمل نظام به موجودی، او په کلاسونو کې به تعداد او فاصله د سوشل ډیسټنس چې کوم حکومت ته مطلوب دی او د دې کورونا لپاره مطلوب دی هغه به ان شاء الله تعالی زمونږ تمامي ادارې هغه فالو کوي، او په دې لحاظ سره مونږ به د 15 اگست نه د خپلو تعلیمي ادارو د کولاویدو اعلان کوو، او والدینو ته دا یو خوشخبری ورکوو، او ګورمنټ ته هم دا مطالبه کوو چې تاسو چې دی زمونږ دا مطالبه چې کومه ده یا زمونږ دا خبره چې ده د دې تاسو توسیع وکړئ، او تمامي ادارې یوازې پرایویټ ادارې نه بلکې مدارس هم کولاو کوي او ګورمنټ سکولونه هم کولاو کوي. دا د ماشومانو د وخت ضیا وشوه، دا اوس چې دی په میټرک امتحان په مارچ کې به د میټرک امتحان وي، او زمونږ سره د په ستمبر کې چې فرض کوي ګورمنټ ادارې کولاوي نو ستمبر خو به زمونږ لاندې تللی، نو اکتوبر نومبر دسمبر جنوري کې دی په دسمبر کې د ګورمنټ چوټیاں کېږي په دې وینټر زون کې، او جنوري چوټیاں فروری چوټیاں په مارچ کې به بیا سکول کولاویږي، نو یو نیمه میاشت پچې دی د نهم لسم ماشومانو ته د پړایي چې دی هغه به میلاو شي. بل بل د لسم ماشومانو ریزلټ چې دی هغه خو د نهم نه د ریزلټ نه بغیر د امتحان نه بغیر هغه پروموټ شو لسم ته، اوس د لسم چې بیا لکه په هغه به د دې ریزلټ ډیکلیئر کیږي چې څوره د په لسم کې سکور وکړو، نو په لسم کې د سکور کولو دپاره هغه ته خو د پړایي ضرورت دی، او د پړایي دپاره هغه ته یو نیمه میاشت میلاویږي، په یو نیمه میاشت کې به دې ته څوره موږ ټیچنګ کوو، او په یو نیمه میاشت کې به دا ماشوم ځان څنګه چې دی د لسم امتحان ته تیاری، او د لسم امتحان کې به دی څوره سکور کوي چې د لسم هغه سکور چې دی هغه به نائن دپاره هم کنسیډر کیږي، نو دا به د ماشومانو دپاره یو ډېر لوی نقصان باعث جوړیږي. لہذا موږ حکومت ته هم دا مطالبه کوو چې تاسو د پرایویټ ایجوکیشن نیټورک چې فیصله کړي، پرایویټ تنظیمونو چې کومه فیصله کړې ده، د دې توسیع هم تاسو وکړئ، او تاسو د حکومت سکولونه هم کولاو کوي، مدارس هم کولاو کوي، او پرایویټ ادارې چې دی د هغې چې کومه فیصله کړې ده هغې توسیع تاسو دا وکړئ. د تعلیمي ادارو د بندېدو سره چې لکه د ماشومانو د وخت د زیات سره چې کوم ډېر غلط اثرات په دې معاشره باندې او په ماشومانو باندې مرتب کیږي، هغې کې خو یو د وخت زیات خبره ما وکړله، خو د ادارو نه د لرې کېدو په وجه باندې، د خپل استاد د تربیت نه په فاصلې په وجه باندې، او د والدینو هم یو عجیبه کیفیت دی، او د هغوی هم د دې حالاتو په دغه کې یو مایوسي غونته جوړه شوې ده. نو د دې ټولو حالاتو په وجه ماشومان چې دي هغه د بد اخلاقو سره مخامخ شو. موږ ته رپورټونه مطلب دا دی چې بعضې ځایونو کې رالل، او مختلف قسمه کمزوریانې چې دي هغه په ماشومانو کې پیدا شوې، د نشې عادیان جوړ شول، څوک مطلب دا چې آیس طرف ته متوجه شو، څوک چرسو طرف ته متوجه شو، څوک هیرونو طرف ته متوجه شو، او مطلب دا دی چې د خپلو کورونو نه د خپلو والدینو نه او د ژوند په بیراه روایي هغه بے مقصدیت طرف ته چې دی د هغوی سفر چې دی دا شروع شو. نو دا یو ډېره لویه تباهي ده. خو فرض کدی کې څومره نور ډیلی کیږي، نو دومره به زمونږ دا نوی نسل چې دی دا به هغې برایانو طرف ته هغه منظم سفر به د هغوی شروع شي چې د هغې نه بیا واپسي به چې دی زمونږ دپاره ډېره زیاته نقصان دي. ان شاء الله تعالی په 15 اگست باندې به زمونږ تمامي ادارې کولاویږي. زمونږ بیا ستاسو په ذریعه والدینو ته درخواست دی چې هغوی خپل ماشومان په 15 اگست باندې 7:30 بجو له خپل خپل سکولونو ته په خپل خپل یونیفارم کې د دغه سرپیز لاندې چې دی راولېږي ان شاء الله تعالی تمامو کمرو کې او په تمام سکول کې دا به چې دی زمونږ سکولونه ان شاء الله تعالی دا به وکړي. نو دغه سیزونه خو موږ فالو کوو، خو ماشومان چې دی والدین چې راځي ماشومان نه لیږي، نه چې هغوی ولا هر ماشوم چې دی هغه د هغې 5, 10, 15, 20 روپو هغه ماسک کې دی چې دی اغستی چې دی لګولېږي، او سینیټایزر یو وړوکی بوتل خو هغه سره میلاویږي،
نو چې د سکول نه دې بهر هم ځي او دې کور ته ځي نو چې د کور ته لکه هغه سینیټایزر ورسره موجود وي او دې د هغې استعمال وکړي نو دغه د والدینو لپاره دغه د سکول چې کوم څیزونه پرووایډ کوي هغه به انشاءالله سکول فالو کوي. زمونږ خو لاول دا انشاءالله تعالی توقعات دي چې حکومت به داسې ریاکشن نه کوي چې هغې کې تعلیمي ادارې بندې پاتې شي او مطلب دا سلسله چې دی دا متاثره شي ځکه چې حکومت هم د دې خبرو اندازه ده او د دې وخت ضیا او د ماشومانو د دې تعلیمي سلسلې د دې نقصان دا ټوله اندازه هغوی ده ده نه لاول خو زمونږ دا توقعات دي چې انشاءالله تعالی دا به نه کیږي او که پرس که خامخا دې قوم ته او دې ماشومانو ته او دې ته نقصان ورکول غواړي او تعلیمي ادارې بندول غواړي نو مونږ خو د حکومت مقابله کولی نه شو خو البته دا ده چې مونږ به دا یو احتجاج به مونږ کوو دا خپل خفګان او خپله چغه او خپل آواز چې دی دا به بیا سبا چې دی زمونږ استادان به راوځي زمونږ پرنسپلان به راوځي زمونږ د شاګردان او د هغوی والدین به بیا راوځي او دا چې کوم څیز مونږ په یو ډسپلن انداز کې په یو منظم انداز کې دلته کې ماشوم مونږ ایجوکیټ کولی شو د کورونا صورت حال په حواله سره هم ایجوکیټ کولی شو د کور د صورت حال کنټرول کولو په حواله سره هم ایجوکیټ کولی شو نو هغه سلسله به دی منقطع کی او مطلب دا دی چې کما پوره من خبره چې دی نو اسې الله دې نه کی خو چې هغه سبا بیا مطلب دا د ماشومانو والدینو په سړکونی او زمونږ استادانو په سړکونی زمونږ شاګردانو په سړکونی نو دا به د حکومت لپاره او زمونږ د ټولو لپاره د خفګان